سورة النمل دي تا سورة السليمان ملي کې دلش مخ کی سورت کې دلائل نقلیه د انبیاء ذکر شول دلته د نور انبیاء دغه نه واقعیات نقل کړي د پاره د دلیل نقلی په دې خبره چې عالم الغیب او دار یو حقدار او متصرف صرف یو ذات دی. مقصد په دې سورت کې هغه د نفی د علم الغیب د غیر الله نه چې بل څوک په غیب باندې نه پوهیږي ما سوا د یو الله نه په دې باندې واقعیت د انبیاء ذکر کړي. بسم الله الرحمن الرحیم طاسین تلك آیات القرآن دی آیات القرآن دی و کتاب مبین و دی کتاب خیار دی دی تات فی تفسیری ویلیش هدن هدایت دی و بشرا للمؤمنین و خوشحالی دا پارد مؤمنان قرآن یوسو صفا ذکر لیو وزد اهل القرآن صفا ذکر گئی الذين دا مؤمنان آن خلق دی یقیمون الصلاة جدی پابنی کئی دمانزا و یوتون الزکاة و رکی الزکاة وهم بالآخرة هم يوقنون دي بآخرة باني خاصي ويقين كي نوستقيم ذكر كي أو سرد زجرنا إن الذين يقناك سال لا يؤمنون بالآخرة شما نجر بآخرة باني زينا لهم ما لهم من خيص تقل دي تا دي بد عملنا فهم يامعون دي سرگردانا ديو دي گردور أولئك الذين لهم سوء العذاب دا کسان دی چی دیر پارا بد عذاب دے پا دنیا کی لو سوء العذاب فی الدنیا پا دنیا کی دیر پارا بد عذاب دے وهم فی الاخرت هم الاخسرون دیو پا آخرت کی خاص دیو تاوانیانی وینک لتلق القرآن او یقنان خام خادر کی دلشتا دا قرآن من لدن حکیم من علیم دا طرف العذاب دا چی حکمتن والا دے پوی ذات دے دا حکمت دا غی واقع وصغار وی ومن حکم اللہ تعالی حادیه الله دې حکمتون نه دام ده. اذ قال موسى لعلي کله چې ویل موسی علیه السلام خپل کور والا ته کله چې د مدین نه بیرته واپس راتله انی آنست نارن یقینا ما ولیدلی دی اور لرا د ده په ګمان باندې اور وم ساتیکم منا بخبر زر دی چې زه به راوړم تاسو ته دا دای نه بخبر خبر د لارې او آتیکم بشاب قبس یا به راوړم تاسو یو شغله قبس لیدکه بلکله شوی لعلكم تصلون دې لپاره چې تاسو ځان ګرم کوي د یخنۍ موسم و دې نه لاره هم ورکه شوې وه مدین او د مصر خو ډېره غټه فاصله وکړه نو لاره هم دې هم ورکه شوې ده او بل یخنۍ هم شوې ده هلته له ماشومانو نو ویل سلو اور به راوړه ویل او تاسو به ځان ګرم کوي فلما جاء نور کله چې راغې ته هغه ورته راورسېد نو دې آواز وشو ان بورکم فی النار چې برکت غورځول شوی دی په چا باندې چې به طلب د اور کې دی مراتن موسی علیہ السلام نے ومن حول واسو جی چاپیر دی ندی چاپیر سو دی ملائک ملائک راغلی ولتا وسبحان اللہ رب العالمین او پاکی دا اللہ لرا جرب لٹو العالم دے یا موسی انہو ان اللہ العزیز الحکیم یا موسی موسی علیہ السلام انہو یقنن شاندہ دے ان اللہ العزیز الحکیم زلائم چی ضرور ذات و حکمت الوالیم والقیاساک اسی چې الله د تر आवाज کړی زه الله یما موسی علیہ السلام په زړه کې به سب کیفیت جوړ شي په اړه کې چې الله आवाज وکړي چاته جزا الله یما یا موسی ان وان الله العزیز الحکیم اے موسی یې نشان دار زه الله یم چې زور ور ذات حکمت و علیم والقیاساک هو ارزو خپل امسا فلما را نور کلی چې ولیدا لرا تحت زو چې خوځې دلا کانها جانن گو یکی دا نرے مارو واللہ مدبرا وگردی شاک ان کے ولم یعقب رسیا نکتل بس من ڈیک لئی دا خوفی طبعی ویلی شی مار لڑم نار سڑی ری در ایمان سے زمانہ فکر ہننے یا موسی موسی علیہ السلام لا تخب میرے گا انی لا یخاف لدی المرسلون یقینن نیری گا زمان سر لے گلے شوی زمان خواہ کی پیامبرا نیری إلا من ظلم دا إلا إسنا منغتي إلا من ظلم لكن آچا جي ظلمي کڑ دي ثم بدل حسنا بيا بدل كي وكيني كي بعد سوين پس بدينا فإني غفور الرحيم پس يقنن زيم بخن كون كي مهربان مال كم غلق جي ظلم وكي گناون وكي ناب خام خيري كن جي الله مرا وننسي آن سوچي نيكي وكي روز تبري گناون وپسي بيا الله تبخنم كي بل معجزہ اور کی وادخل یدگا فی جیبے کا داخل کا قبل لاس مقبل کریوان کے تخرج را سبا بیضا تکسبن من غیر سوئن بغیر سو نقصان فی تیسی آیات من ارسلنہو فی تیسی آیات
منگولی گو پناہ موجزو کی لا فراون فراون تا وقومی یو دا قوم تا انہم کانو قوما فاسقین یقنان دیو قوم نافرمان فلما جات مایاتنا مبصرتن نوار کل چرا لغیتا سم موجزی مبصرتن رڑا کون کی مبصرتن رڑا کون کی اخکاروی قالو دیو لادا سیر مبین داد جادو اخکارا وجحدو بیا دین کانو کدائر واستيقنت انفسهم او حال لا نه چې یقین کړي او باغی باندې دی وسنو دا انکار یې ولیکا او ظلمن د وجر ظلم نه او علوان د وجر تکبر نه نور د فرعونانو په زړه کې په دی باندې یقین او جداد الله را طرف نه ني او تکبر او د ظلم د وجر انکار دی وکم فانظر کیف کان عاقبت المفسدین نو ګور اج سرنګا انجام د فساد کوونکو الله وسلم به حالات له چلی تفصیل مخ کی سو دی عرف کیم درشه اور اس تو مرادی ولقد اعطینا داود و سلیمان علما اس واقع ذکر کے داود علیہ السلام و سلیمان علیہ السلام او پدی کیا اصل کی رد پر شرف العلم چ عالم الغیب صرف یہ ذات دے سلیمان علیہ السلام عظیم پیغمبر دے لیکن پتہ وتا نشترے چی ملا شرک چرتا تلے دے ولقد اعطينا داود وسليمان علما او يقين المنور كليو داود عليه السلام وسليمان عليه السلام تا علم علم ده شريعت وقال الحمد لله الذي او ويلي دي دوالو چطو صفتون كمال خاص الله لرضي الذي آزاد فضلنا جمونك دي وروال يرا كليني على كثير من عباد المؤمنين پردير بندگانو قل مؤمنان باندين وورث سليمان داود او نائب شو سليمان عليه السلام دا داود عليه السلام نا د دین په کار کې قال وقالو دی ویل اته معجزي اظهار خپل گئی وقالو دی ویل یا ایو الناس خلقا علمنا منطق الطير خود لشی مونږ ته خبرې د مرغانو ووتینا من کل شيء اور اکل شی مونږ ته د هر قسم شینا من هر ضروري سامان د حکومت مونږ ته اکل شی دی ان هذا له الفضل المبين یقینا دا خامخا مهرباني د ښکارا موسیٰ علیہ السلام سوی دا بیبی می سر تراغلی و کنم بازی خلق وای چی دا دی تور کی پادی شوی نا نا دا خبر کم زوری دا دا گور که دل نیجی سڑیخ پل بیبی دا سیزه کی بری دی وازی دا و دا سنت نا خلاف تا دا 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 قانون نا خلاف تا حریصو کی دا راغلی دی شاگ سڑی بدترین سڑی دی چی خپل اهل زائی کی دا زی پا خوش میدان کی خپل بیبی پر خودل دا خوی دا انسان غیرتم نمانی پیغمبران خوڑی غیرتیان خلقو وس قران کې د ذکر نه راغلی دا خدا مانند چلته پریږي دا پریخودل نش درې بلکې هغه ځان سره وسته دا خپل بچی مور سره دی خپل خزه جی کم دا مور سره دا وحشر لسلیمان جنودو من الجن والانس او جمع کلی شو سلیمان علیہ السلام دا الخ کری من الجن د پیریان والانس د انسانان او طیر د مرغانونه فهم یوزعون دی تقسیم دل شو بډالو کی پیریان زال لو انسانان زال لو دا مرغان زال لو نور حیوانات زال لو حتی تردی پوری دا تولا وادی نملی کلش دیورا لو پا یو میدان دا میگیانو باندی دا میدان میگیانو یو میدانو یمن کی امام بی قائد کرکلی نظم و درر کی اگو ای دا مالی دلی دا یمن کی دالا قوی او دالتا وی زور غلی موی دیر زیاد میگیان پکی دی وسم پکی دی وی و دی دور کی بایی کنی خو امام بی قائد وی دور کردی زیاد میگیان آلتا ہوں حتی تردی پوری دا تولا وادی نملی کلش دیورا لو پیو میدان دا میگیانو باندی قالت نملتون ویلیو میگی یا یو نملی میگیانو ادخلو مساکنکم داخل شیخ پلکورون دا لا یختمنکم سلیمان و جنودو لا یختمنکم شیخ پیکن دی پتا سباندی سلیمان سلام و جنودو دا لخ کری و هم لا یشورون دی بن پویگی دا میگیانو دی رواجی موند نظام هم دی گوری میگیان جی کم دی دیو دیر منظم کاری اور عدلتا یو عجیب غنی قسم پا کی بازی علماء ذکر کری دا دا یو بیان کی منگم بیان کری دا واقعا یو علیم وی یو نغرا یو زیکی وی مادسی تجربه کولا دا یو سپوٹے و نغرا میکی خود دا میگیان دیو دا قوت شامر دیر زیاد دیز دیوی دا بس یو میگیان آگئی دی کی قانون دای چی کل یو شے اغنیش رو لے بیانور میگیان تا خبر ورکی نیمالی سی پوٹے ہوتا کیا ہو تو نا آغا دیر آغا اسی بوی راوی کو نیشی چوتا ہو لینے لار نور میگیان تا ہم نور میگیانو پس لار چیا پس را شما پوٹے بیرت را چوت کو را چوت میکنو میگیان را بس وگر زید را وگر زید سنو بیرت لار
چې بیرته لاړ بیا مې یو بوټی کېښود په دې کامیږې بیا راغی چې بیا راغی نو هغه هغه ځای بیا قشان چل وکړ دوباره په میږو پسې لاړ چې هغې راغه بوټی ما را چوت کړی دی بیا نه و بس داسې وګرځېده را وګرځېده چې په درېیم کرت باندې بیا ما دغه شان بوټی کېښود او میږې پسې راغې وې کوتو بیا لاړه چې بیا لاړه پوټی مې را چوت کړي چې را چوت مې کړه میږیان یې راوستل چې راوستل چې وی کتل چې دښته بس هغه میږیانو دا میږې را ایسار کړو را ایسار یې کیستې مړ کړلته هغه عالم دې لپاره ذکر کړي چې ګوره میږیان هم دروغ نه مني ګورې دروغ داسې یو ګناه ده داسې یو جرم دی چې میږیان نه شي برداشت کولی او میږې ایسال ته مړ کوی سي زرې زرې کویل پوټی پوټی کویل ډېر عجیب غوندې نظام ده دی فتبسم ضائقا من قولها نمسكش ضائقا جخندي دونك من قولها داين وينا دوجنا وقال ولي سليمان عليه السلام ربي زما ربا اوزعني توفيق راك مالا ان اشكر نعمتك التي جزا شكر دا كم در نعمت غانم تالي چكر دي پما باني وعلى والدي وزما مور بلار باني وان عمل صالحا او جزا عمل وكم نيك ترضاه جدا خوخي لرا وادخلني برحمتك وما داخلك بأخبر رحمة سرا في عبادك الصالحين فبندگان اخبرو نیکانو کی وتفقد الطيرة وز دا دلی ذکر کئی چی گورا سلیمان علیہ السلام للہ موجزی مور کروی خو عالم الغیب نری علم غیب وطن شری وتفقد الطيرة وزری اغسر دمرغانو معلومات بے کونزو کازیر دے سو غیر حضر دیں دین معلومی دا چی دا اخبرو شاگردانو ازری کول زوری دی گورے وتفقد الطير وازريا سرد مرغانو فقال ويل دما ليسري ما لرا لا ارى الهدهدا چزنين مولا شرغك ام كان من الغائبين او كدي الغائبان ندي لما سلو سياداري وري مولا شرغك وجل ناروا دي وري تد قتل دا حرام دي دا وهم حرام له وري حديث ابو داود كي راغلي دي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قتل 40 النملتي والنحلتي والهدهد والصرد نبی د څلورو حیواناتو د قتل لمه نه کړې ده یو میږې یو د شاتو مچۍ او بل ملا شرګک بل ټیغک سرد ټیغک ته ویلې کېدلی شي مونجد کې وګورئ د هغې تصویر دا د لغت د ډکشنري ده آی کې دې تصویر ورکړی دی بدغه ټیغک دی شیطان ګورئ څه عجیب وندې کار کوي مخکې دې خلکو ته به دا ویل ویل ټیغه چې کم والی دی د ابراهیم علیه الصلات وسلام دغه اور ته پوکې کړی دی برناغې بدنامه کړې وسې الله ر چې په حدیث کې راغلی چې دا پوکې کړی نو دا د چمچکۍ کړی دی دا ړنده میږی چې ورته خلک وایي حدیث ته بخاري کې راغلی دی دا چې و چا په لول ګزار مړک له سل نیکۍ ورته میلاویږي په لول ګزار دویم ګزار باندې مړه کې نه بیا به لږ کمیږي ورو دا کوم چې په دې بلبونو خوا کې ګرځي راګرځي هلته حدیث کې دا راغلی دی چې دې په اصل کې د ابراهیم علیه السلام اور ته چې کوم دی پوکې کا دومره به کې نقل شته دی زمون خلکو ځان قیصه جوړه کړې وه چې ټیغک چې کم دی نو هغه ورته پوکې کا او باجوڼکه چې کم ده نو هغې به اوبه راوړې هغوی به وژله وایي دا باجوڼکه چې توره ده نو دا په دې وجه توره ده زه چې دغه خو اوبه راوړې توره شوې دا کارغه څه چل کاوه دا کارغه ولې توره شوې دی که دې په ځان په سکور پسې مخو دی او وزا چې کنه چمچکۍ ته وایي که نه نه جی نه هغې ته خیرباق ویلې کېږي دا خیریت خیر باندې خیریت ای ته خیریت ویلې کېږي دا کیربوړه چې کمی کیربوړه دا هم پرې ګټو مټو باندې شي ای ته خیریت ویلې کېږي ادې ته وزغ ویلې کېږي او دا ډېر خطرناک شی دی نبی چې د قتل حکم کړی وجه دا هم ده بل وجه دا چې دا ډېر زهریله شی دی دا چې چېرته په خوراکي شي کې ورځي یو اوبو ته وغورځېږي او چا وس کوي مخې سې غونډ وړي کیربوړي ته ابتر کړه ابتر دغه ته ویلې ابتر اصل کې دغه ته ویلې کېږي دا مونږ چې دغه یو دا لنډۍ لنډۍ چې کوم لنډۍ هغې ته ابتر ویلې کېږي اصل کې د هغې هغه لکۍ مکۍ نه که نه حدیث کې اصل کې ته وزغ ویلې کېدلی شي نو باجو ماجو چې کوم ده نو ګورې هغې اوبه منی دي را وړي ښه او نه ټیغک چې کوم دی هغه پوکې کړی دی نو ټیغک وجل دا ناروا دي ګورې او ښه دا خلک چې کوم مخې بس قدارې ټیغک بې وښته بیا به ته نښه جوړوله په لنده باندې بې وښتله د مشرانو ته پته دي که نه مشرانو به اکثر داسې کوله مونږ پخپله سې کړي دي الله دې معافي وکړي علم نه وي که نه معلومات نه وي فقال ویل مال یلا را له دو دا سری مال را چې زنی نما مراد چرګه کم کان من الغائبین او کده د غایبان
لو عذبن عذابا شديدا خامخا زبا عذاب ورقم تعذاب سخت او لاذبحنو يا بزبكم او لياتيني بسلطان مبين يا براولي ما دليل اخكارا يعني كجرت جرم زياده نو بیا بلا بي بي ملكم كجرم كم بي بر سزا ورقم او كعذر مقبول جي بیا عذر بولا قبولكم فمكث غير بعيد يسار شلق غندي لك سادي سارش بير تراغينو سليمان عليه السلام تپوسو کو چرته تلوي فقال دي لا حد تمارا غير کړه دي پخ پرلم کي بما لم تعد بیا سجتان دي را غير کړه ايلرا دين معلومه دا شو چې کله بکشر ته خبر معلومه مشرط باندې معلومه دا صعيب خونه دي ګوري علم کلی د الله سره دي نغاٹ علماء بھئی کبار کبار محدثین او فقہا بھئی دو یو خبر نہیں معلوم اللہ نے کشران تو معلوم ہے فقال ویل دا حد تو مارا گر کڑے بی مالم تو حد بی آس جتان دیرا گر کڑے لرا وجیتو کمین سبائن بنا بین یقین او مارا وڑی تا تمین سبائن دا سبا مقام نا بنا بین یقین خبر یقینی سبا مقام دا پا یمن کرے دا اینو یو یقینی خبر راوڑے دیں دام دلیل لے بدی چی ور سلیمان علیہ السلام عالم الغیب در سر دین چی بادشاہی سمر غٹ دا یمن کی خز بادشاہی کی بس سبا مقام کی وطلا پدم نشتنی ملا شرکت تپا تلگی دری انی وجد تم راتن یقین ما مندلی و خزا تم لکوم چی بادشاہی کی داغی چی داغی نم معروف تے پا بلقیس بانے و او دیت من کل شین اور کلیشو ایتا دار قسم شینا من عرض قسم سامان دو حکومت تو اور کلیشو ولا عرشنا عظیم و دائی دا پارا تخت دیلوی بادشاہن و طریقم دائی کنائی دا پارا تخت یا کرسی وی وجد تو آم آم اندل یا لرا وقوم او دائی قوم یسجدون لی شمس جی سیدے کین ورطمین دون اللہ ما سوا دلانا وزینا لهم شیطان او خستکڑی دا شیطان آمالون دیو بد عملونا فصدو مانی سبیلی نمان اگری دیو لرد سمیلارینا جا توحید دی فهم لا یهددون دیو دائیت نبیمونی اللہ یا صدور اللہ دی ولی سیدین کہ اللہ تا اللہ دی حغزاد یخرج الخب آجرا و باسی پر شینا فی السماع دی پاسمانون کی ولر دی و پزمک کی اسمان نم پر شینا نازل ہے جب آران دیں ازمک کی نم پر شیار آخی وازی جی آدی و بہت دارگی پسنون دی جواہرات دی و یا علم پوئی گی ما تخفون پاسمان جتا سی پٹوئی و ما تولینون پاسمان جتا سی خیارکوئی الله الله جل لا اله الا هو نشتر بالمعبود ما سوا دانا رب العرش العظيم جرب عرش لي دي قد اغي تشتري خود رب العالمين عظيم عرش دي لا بيان چه وكو سليمان عليه السلام تحقيق كي دا خبر التحقيق آره زوري دي قال ويل سننظر من زرده چه من گو گورو اصدق تاج تر اشتیاوا يم كنت من الكاذبين وكتير در حجرنا اذهب بكتابي هذا وی سخت زما چې دا دی وسی د دعوت ورکوي که نه وی سخت زما چې دا دی فالقی الیهم نو غرځوه د هغې ته ثم تولانهم بیا په شا شه د هغې نه بیا په ډډه شه د هغې نه فانظر نو ګوره من انتظار وکړه ما دا یرجعون چې څه جواب دی واپس کوي هغه خط وی وړو مخوکه کې واغسه وی وړو بلقیس یې وغورځاو ای چې کله خط کولاو کو یو در باندې خپل هغه دربار خلک یې راوخته کابینې راوختله قالت ولي يا الملعون اي دربار والو اني القي لي كتاب كريم يقينا غرز ولا شهد ما تيو خط عزت من خط عزت من پدي وجو مفسرين وجي يو به مهر لگي دلو بل دار چ بسم الله بكي لي کرے شيوا بل دا جي سليمان عليه السلام نوم بكي لي کرے شيو نا مالو خط نه بل مضمون ډير مزدارو انه من سليمان يقينا دا خط سليمان عليه السلام له طرف نه وَإِنَّهُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ او یقیناً شروع دی خط پنوم د الله باندې دا چې ډیر زیات مهربان او همیشه مهربان دی دلته سوال راځي چې لاول خلک بسم الله لیکي نو سلیمان علیه السلام لاول څنګه نوم خپل لیکلی شي نو من سلیمان دای جوابدار چې نه نوم سلیمان علیه السلام وروسته لیکلی خو د کتون کې طریقه دا چې لاول خط څو ګوري نو هغه نوم وګوري چې چار علیګلی دی بیا وروسته شروع کړي سره ده او دین دا معلومیږي بسم الله پورا لیکل پکار دی وره بعض خلک بسم الله پورا نه لیکي سو بسم تعالی ولي نو څو ستر چی ولي کی سسو چی سی سسو چی سی به اشاره و سره تاسو دا لیکي وای دا سره وای دا بسم الله را پسې کی دا لګه دا بوجه دی کیدا نا بوجه دی کی اوس موږ په دې باندې مکلف چې بوجه دی کی اوس موږ بسم الله غانې کو ردی خو به دې مثال چې یو سړی و د مانزه روسا سبحان الله دا غي بزې چې دا 33 کرت وای کنه نه دا بوجه دی صاحب وګي او ضرب وای چې
10 12 او 13 14 15 دا به یو شی وای خو یې کنه دا غی باندې بسړی حساب کوي سبحان الله والحمد لله په دې باندې وای عجیب خبر ادا غاٹ خط بلکی اغسر پوری وڑ پڑ بڑا بلکی او بسم الله په لیکلو دې ستړی کی چې پوره وی کی بسم الله الرحمن الرحیم دې په لیکلو کې ثواب دې دا نور خط کې بری ثواب یې کنه وای پدې کې ثواب دې دا پوره وی کی دا نه چې سر تړ چیو یا بسم الله تعالی دا وی کی نه بسم الله الرحمن الرحیم پوره بلیږي نبی مم چې کله خطو نریکل نټول کې به دا لیکل بسم الله الرحمن الرحیم من محمد عبد الله ورسوله الہ هرقل عظیم الروم دروم بادشاہ دې خط لیکل دی او تولی کړه بسم الله الرحمن الرحیم من محمد عبد الله ورسوله الہ هرقل عظیم الروم اخته وره وسم شتر دای پټ سټیډ یو د غیر هغه موجود دی کتابونه لیکل شي پای کې هغه باقی دا موجود دی غیر خطونه ساتل ځان سره حافظ ابن حجر فتح الباری کې وای حالانکه دا اتم صد عالم دی وای ما ته یو نصرانی ویلی چې زمنګ د بادشاہی د پاتې کېدو یو سبب دار چې ستاسو د نبی خط موږ سو سم پروت دی کسرا جی کوم نه شو کولې او دا ذکر لاړه خو مجوسی کنه نه وښ لاويستا نو نبی او ته خیره وکړي ول الله مزقهم کل ممزق یا الله پوره تسنس کوي دا هغه وجه نبی الله عذاب راو سزا الله بیا عذاب دار اوس چې په کسرا باندې خپل زی الله مسلط کو شیروی په نوم باندې شیروی جو نه وته منصوبه جوړ کړل وژنې مې نو وځه پلارې په شیو چې دا ما وژنې نو دا هغه خپل دواخانه وا په دواخانه کې التا په بوتل کې زهر بند کړ او د بره په لیبل ولګاو لیکلې په وکړل چې دا د مردار طاقت د بره بهترینه دوا وي دا چې کله دا شیروی راولګې ته کیسره خپل پلارې قتل کړ لږ به باشي هغه سنبال کړل یو ورځ یې کوم دا هغه پلار دواخانه ته ورغی جوړې په دې دوی نظر ولګې هاي مخامخې خو دی وا بس راول کی سے بسان مجھے راوڑا والا بھی اس کلا جو بس جاگا ملتا مردار شو بیا جی کم دے دا کسرا لور آگے مشرک لا کسرا لور ہی مشرک لا نبی تا خبر راوڑا سے جا کسرا لور ہی مشرک لا نبی اللہ یفلح قوم واللو امرهم امراتن آخلق بچر تم کامیاب نہیں چی خپل باشی خزی دا وسباری آگی یا حکومتون اللہ تس نسل او دا نصاراو دا ای حکومتون باقی ذکر پا دے نبی خط قدر اکڑے ہو الغرض نبی جی کم خطون لیگلی دی آئی کہ بسم اللہ لی گیا الله تعالی علی اج تاسو زیاته مکوې زما مقابله کې واتونی مسلمین اور راشی مات مسلمانان یدا مراد الله تعالی علی تاسو لی مکوې په ما باندې واتونی مسلمین راشی مات مسلمانان قالت ولدی یا ایو الملو اے دربار والو افتونی مال خبر را کی فی امری پکار پکار زما کې مشوره کوي ماتا فی امری پکار زما کې ہم مشورے تے افتا وے دی دا مانک لکھ مشورہ لڑا گئی ما کن تو قاطعتا نیمز پیسل کن ان کی عمر دے ہوکار حتی تشدون تردی چتا سواسری وئی قال ویلیو نحن ولو قوت من خواندان دا طاقت دی ولو باس شدید او خواندان دا جنگ سختی من افرادی قوتم سوا دی وانی اسلام را سر ڈیر دا من جنگ کوئل والامر الیک یو کار سپار لشی تا تا فندورونی فندوری نو غرا ما دا تامورین چت سو کم کی دا خزر دی نو خیا روا قالت ویل دی ان الملوک یقینا باشیان اذا دخلوا قريه کل چ داخل شی او کلیتا په طریقه د حمله سره افسدو ان وران کی ای لرا جنگ خو خشه نه دیکنه جنگ جی کلم شوی دینو کلی قریب کی وران شوی دی غړ غړ بلډینګونه په خطر ورزی افسدو ان وران کړی ای لرا وجعلوا عزة عليا او غرزه عزت من وسیدونو کی دغیا ذلتا من ذلیلا کم چه عزت من خلق یا ذلیل شي ها بقیت کی راشی بچیان ہی کنه کله چی بچی ور سره خبت ماشی کی خواہش و عشرت کی خو جی کله به بل بچا ام لوی کی نوبز به بقیت کی راشی وکذالک یفعلون دارن یہ دیو کار کیں کتا سم کی کتلی کنه صدام حسین صدام حسین چې عراق صدرو دا نعمتونه ولا الله اور کړیو چې دا د بیړ په بار کې راځي چې دا چې کم بیړو دا سي آلات به کې نسب کړی و چې څنګه به کې سم لاس فورن به سړی وځي دا صبر صبر به کې فورن به کې و دوی ستا دا نعمتونه الله اور کړیو اما قصدا حسین او چې کله جنگ راغې بس بیا ته بغار کې پروت و غریب بیا راوي س جیل تلاړ او بیا ته پانسیم جالو عزت علی الله وګرځي عزت من حسینونو کې دا ذلت ذلیلا وكذلك يفعلون ودارين يديو كار كاي
درخواست په شروع کې بسم الله لیکل شي کنه، بالکل لیکل پکار دي کنه، درخواست کې هم دا لیکل پکار دي. استاذان له پکار دي چې خپل شاګردان ته دا وښيي، هغه به خدمت جناب شي کې دعین مخکې بسم الله وسه لیکي خیر دی. دیکھیے بخیر، البتہ یو خبر ادا قبل فرض دی استاذانو تا دا پتہ چې دا درخواست دا چرته ونه غورځي کی ولته بیا بسم الله دا غي بی قدرې ونی شنو بیا خیر دی کوم لیکي خیر دی. لکه کله واړه چې کمی نو هغه سه خیال ونه ساتي لکه کاغذونه غورځېږي را غورځېږي، که دغه خطره یي نو خیر دی بیا دې نه لیکي، بیا پکې زه ګناه نشته، ځکه هغه کې بیا د الله د نوم بې قدرې راځي. وکذلک یفعلون دارنګ دی کار کوي. وانی مرسلۃ الیہم بهدیۃ، دا ښځه چې کومه دا اوس په سلیمان علیه السلام باندې یو امتحان کوي چې دا صحیح پیغمبر دی که نه دنیا دار دی. که دنیا داری خو څه لالچ مالچ بلور کو بس ان بد اخلاص کو، دا د هوښیارو بادشاهانو کار دی چې هغې جنگ نه غواړي، صلح کوي، خپل تاوان کوي، خو قوم چې کوم دی نو هغه د جنگ نه بچ کوي. وانی مرسلۃ الیہم بهدیۃ، او یقین زلیگن کی ماغی تا بهدیۃ وڑالی و تحفہ، فناظرۃ انتظار گون کی بے مرجع المرسلون، چې پس سر جواب واپس کې لیکلې شوی کای به تاسو جواب راوړي. فلما جاء سلیمان، نور کړه چراغ سلیمان علیہ السلام ته دغه استاد قال وی لدی غصه شو، ته پته ولګی نبی خو خیاری اته پته ولګی چې مال لاله چرا کوي. قال ویل سلیمان علیہ السلام آتم دوننی بی مالین، آیتا سما سمدت کوئی پا مال بانی، فما تانی اللہ پسات سو چرا کڑی اللہ تلا ماتا خیر غردی می ماتا کم داسنا چی تاسر در کڑی دی، بل انتم بی حدیدی کم تفرحون، بلکی تاسو بخپل ڈالی بانی تفرحون لوی کوئی. ارجے لیم واپس لال شاہیتا، فلنا تین نوم خام خام گرا ولو اگیتا بجنو دین لخ کرے، لا قبل لهم بیاچ نبی طاقت دید پار داغی اس طاقت بین لرین، ولن اخرجن لهم منا ذلتن او خام خام گو باسو دیو لرا من حد دی زینا ذلتن کمزوری، وهم ساغرون دی بی زلیلان کمزوری میمانا واسلاب دیوالو ارسب دیوالو. دی آیتون سیاق سبق نه معلومیږي چې کله هغه سړی لاړ هغه استاد پیغام یې ورساو چې سلیمان علیه السلام وایي چې بس موږ لخکر در روانو، ناغې بیرته جواب راولیږه چې بس موږ تسلیم شو تاسو ته، موږ در روان یو بس تسلیمیږو تاسو ته. دې ټیم کې سلیمان علیه السلام خپل ملګري راوغوښتل خپل دربار والا، ناغې ته وایي چې دې را تخ راوړل غواړي د دې دپاره چې دې ته معجزه وښيي چې ایمان راوړي کنه، چې ایمان یې مضبوط شي. قال وی سلیمان علیہ السلام یا ایو الملو اے دربار والو، ایکم یاتینی بیا رشیا کم یو بتا سی براوڑی ما ته تخ داغي، قبل آیاتونی مسلمین مخی دین چراشی ما ته مسلمانان او تابیدار. قال عفریت من الجن ویل یو طاقتور د پیریان، عفریت ویل کی طاقتور د پیریان خلق ته دی وی یو دی ویل، انا آتی کبھی زبراوڑم تا تدا تخ قبل ان تقوم من مقامك مخک دینا چې د پاسې د خپل سینا ته دې مجلس ته برخاست کې دونه مخک مخ یو مار رسولې، و ان علی لقوی امین او یقینا سپدی باندې خامخا طاقت ور او مان داریم. قال الذي عنده علم من الكتاب هو لا کشرا سر علم د کتاب، انا تی کبی صبر اولم تا تدا تخ قبل ان يرتد اليك طرفك مخک دینا چې واپس شي تا دستا نظر دستر کی پر رب کی بیر آور سوم دلا دا دین سوک مراد دے چھتا دا خبر کردی وان. یو قولی کی دا علماء دا دے اکثر مفسرین وی وی دا دے سلیمان علیہ السلام یو ملگر آصف ابن بلخیا آغا تو وی اسمی آزم یادو نو آغا پر اسمی آزم بانی آغا راوڑ وی دستر کی پر رب پیر آورو دا قول کمزور دے وجہ دارا چلتا نبی موجود دے آصف ابن بلخیا یو ولی دے ولی پا ولی جی کم نبی پا مخ کسی حیثیت لری نبی سره معجزی ور سره د سره ولایت ور سره دی صرف نه دی د نبی په مخ کې څنګه جذبه راوړم او بل دا دی چې د ولی په اختیار کې و کرامت نه وي دا قول کمزور دی. کې دویم قول لاره چې مراد دی جبرئیل علیه الصلاه والسلام دی، جبرئیل علیه الصلاه والسلام هلته موجود و هغه زبه سره کې پرب کې راورسوم. او دریم قول لاره چې مراد دی سلیمان علیه السلام په خپله دی چې هغه کس دی وي جذبه تاسو سره کې پرب کې راورسوم، دا هم معجزه ده. ځینې علما دا ویلي دي چې نه دا یو بل پیری و او پیریان چې کوم دي نو هغې له دا طاقت الله ورکړی دی بعضې پیریان الله چې هغې د سترګې په رب کې یو ځای ته رسېدلی شي، نو د سترګې په رب کې هغه راوځي علم د کتاب ورسره و
تورات و تیادو یو نیک پیرے موکنو او دا دسی صفت دے چی اللہ دی پیریان لے ورکڑے دا نیکانو خلق لے ورکڑے دا نیکانو پیریان لے وہ اس چکم سنسدانان دی وغیر غریبانانو کوشش وکو چی بدسی طریقہ باندے منگ یو زیادہ ایفشیز و رسوخنی شید اس طرح برم گری چی رسولے خبر یو رسولے بدیوانی کامیاب شید خبر یو دستر کی برم کی و رسولے دی زناغ امریکی تو برطانیہ تو سعودی عرب تا خبر پا یو سیکن مجر سیل لیکن دا دی کی ناکام شیدی چی یو غر شیز دا دستر کی برم کی بل ملتو رسائی و دی کلا پل حال ناکام دی کی دی شروع سے ہو کی خوز پل حال ناکام دی فلم باراو مستقرن نور کلی چولی دی تخلرا مستقرن ولال عندو دا پخاکی قال ولدا دا من فضل ربی دار میرا بانی درب زمان دے لیا بلوانی دیر پارا چیم دیانو کی پما بانی آشکرو چاہ شکر دا کو ما مغفرو کنا شکری کو ما ومن شکرو چاہ جی شکر دا کو فینما آشکرو لنفسی یقنن دے شکر دا قید پار دا پید دا خبال زان ومن کفرو چاہ جی نا شکری وگلا فین ربی غنی کریم یقنن رب زمان بی حاجت رے و عزت مندے او سلیمان علیہ السلام دا غی آقا عقل معلومی پوئے معلومی دا او خیار دا کنا دا زکر بعضی خلق یا سی مشری کئی خنور پیس پانے آگا نہیں اسے مینٹل شانت شئی سادہ گونتی شئی اس تا خبر نہیں اسی خلق مشر کرے لیونی گونتی وی قالوی دا نکیرو لعرشم اویل سلیمان علیہ السلام بدل کئی دی دا تخت داوی نندر منگورو اتہ تا دی چاہ دا پوئی گیم تکونو من اللذی نلائی تدون او کدا کی را کسان نا چند پوئی گی دل تا ہدایت مانا دا پویا فلما جات نور کرے چرالا نو پاتخ کی ولی سی ترمیم مرمی موکو نور کرے چرالا قیل ویلی شون اہاں کدا عرشک آئی دسی ستا تخت دیں دے وطنو جدا ستا تخت دینا ہوئی ستا تخت سی دیں قالت ویلی کنہو کوئی کدا خواہ دیں نو سلیمہ اسلام تا پتا جدا ہو خیار خضرہ وی پی جنتا دیں ناغی دی یقین حاصل شو جدا واقعی ما تخت دیں وہو تین علم من قبلیا اور اکل شیمنگ تا علم من قبلیا مخیرہ دینا وکنا مسلمین منگو مسلمانان مانا تا چیا خطرہ لے گلے و دائینا منگ دستانا حقانیت پتہ لگے دلیوا امنگ پارٹی کی اسلام را وڑے وصدا ما کانت تابدون اما نکڑی و دے لرا ما کانت تابدو آچا چدی بندگی کولا من دون اللہ ما سواد اللہ نا انا کانت من قوم کافرین یقینن داو دا قوم کافرانونا قیل اللہ تغولی السرحان دا خجون کی باچیرنے وکنے باچی ہی گوالا وز باچی خود ختم شوا باچی خود لڑا سلیمان علیہ السلام تاوالا شوا نوز خود ردیب بی قدرین دسین دا پکار والی اسلام نوانے وڑی اور یہ آیتونی کی راغلی اگر جی سند بانے کلام دے انزل ناس منازل ہم ارچان اخبر اخبر مرتبہ ورگا وز قدرین باچی واغا صلی و تیوی لیو جی بس گرز زال اخبر کار گوا دا بیزتی ودا غیر خام خارڑا بے ماچے ویچی دون باچی میں وہ باچی میں متعوالک لے اس میں دسی بیزتی گئی نو سلیمان علیہ السلام مخیار انسان دی نو آغی لیو بنگلہ جوڑی چو اس طرح باچے لائق نہیں اس بطبا دی کور کی اسی یو خو بنگلہ والا غٹا بنگلہ جوڑی زکر باچیانو مناسب غٹی بنگلی ہی گرن دا زنی جی والا کھوڑکی والا جوڑکی جی دور نوازا نا دام مناسب نرن زکر جاو باچی پا بنگلو کیا دا شیوا نار چال وقت پر اخپلا مرتا باور کے قیل اللہ تخولی سرا ویل شدی تا چی داخل شدی بنگلی دا فلم مارا تو حسبت لجتن نار کلی چولی دا غیلرا حسبت لجتن گمانی کو پاغی باندی دا غولی دا بو اگر تا کشنیخ کارا که دلی شیشی وی کرن خیالی دا اوکو چی کنی دا چرت دا بو غولی دا بولو اوپو دندو که دیم وکشفت انسا قیان او بخکاری گلخ پلا پندی من پیسی را چو دکلی پتا ما تنو کنا قال اویل سلیمان علیہ السلام انہو سرح الممردن یقنن دا یو بنگل دا جوڑک لشی دا من قواری را شیشونا مار پہ زیقت کا دا خو بنگلہ دا شیشی دی قالت ربی انی ظلمت نفسی اویل دے زمارا بائی قن ما ظلم کڑے پخبل زان بانی زنی خلق و قیسی مشوری کڑی پہ سلیمان علیہ السلام پسی ویازل کی دی ویل چی زر دے سوس نکاہ کول غالا با دی خبل کار نہیں بس بدی خبرو پہ ضرور پسیش زان لوز دی خبرو تخلی دی پیغمبران بدنامی وہ سلیمان علیہ السلام بے جزو اسا نکاہ کولا والا نوی پیریان ہوتا ویلی جتا اسا سنگ نکاہ گئے دے پا پندو غڑ غڑ اختا والا لی وہ تا تپوس کولا والا لی جتا دید دے پندی چالی دلی وی دا چالی دلی وی جدی وی دا غڑ غڑ اختا پی والا لی در طول درو غیزان لگیا دی
نو سليمان عليه السلام دا طریقه اختیار لچ د سی بنگله ولا جوړ لچ دغه مخه ته شیشه وین او بو بشان کار کیدل شي دا ولا پیسې راچوت کینو از به وینه با دا سی بیکار خبر زګر یو خو سلیم پیغمبران د سی بیهوده کار نشي کوله دا خود لو پر ټایپ خلکو دا کار لري دا خبره وا بل دا احتمال او چې کېدې شي پیسې چوتې کړي سړي بوله نه وي دا سی یک پته لګیدل بل دا چې سليمان عليه السلام وتولي و چې دا شیشی دی ورې دا دغه وبنه دی کنه هغه وا ته خد دنداره به ولا کړی وي ویلې به ته نه چې پیسې کته کوي نو سره ممرد من قوارير بل سليمان عليه السلام دې ته څه ضرورت یو کم سل خزې دا بلکې دا خو اصل کې دلیل دې خبرې چې دا بلقیس چې کوم نو دا بدی نه پوهېدلې چې دا شیشی دی وکړه هغه یو هغه ته خپل هغه طاقت وغوړ چې تا مر ډالۍ مالی را لګل سره ډالۍ سي حیثیت دی مونږ هغه پو یو دم مې دغه شیشو بنگله جوړ کړه چې ته به ګمان کې هغه چې دا کنه وبدي قالت ویل رب زما رب انی ظلمت نفسی یقینا ما ظلم کړی په خپل ځان باندې و اسلمت ما سلیمان او ما تا بې کړی د خپل ځان د سلیمان علیه السلام په ملګرتیا کې ر الله خاص الله ته رب العالمین چې رب د ټول عالم دی ولقد ارسلنا الی ثمود اخاهم صالحا اوس بله واقع ذکر کوي په دې کې مقصد هغه تخفیف ته یره ورکولی ولقد ارسلنا الی ثمود اخاهم صالحا یقینا موږ لېږلی یو ثمودیان ترور د عیسی علیه السلام ان اعبدوا الله چې عبادت کوید الله فیدا فریقان پسنا سبای دوڑلی شو یختسمون چې جګړه کوله یو ډل چې ونه هغه صالح علیہ السلام ملګری شو بل ډل چې ونه هغه اپ مخالفت کې ودی قال ویل یا قوم زبا قوما لم تستاجرون می سیاتی ولتعصب جلتی غوړ عذاب قبل الحسنتی مکر ایمان درلو الله سیین مراد عذاب دی حسین مراد ایمان ایمان هم نه راوړې او عذاب چل دی واړې لولا تستغفرون الله ولا تسبخن واړې د الله نه لعلکم ترحمون دې لپاره چې بتا سره وکړې شي قال ویل دی طیرنا بگا موږ بد حال شي استا په وجبان او بما ماګه او دا چا په وجبان چې ستا سره دی قال ویل دی طائرکم عند الله بد حالی ستا سود الله سره د الله طرف نه راځي بلنتم قوم تفتنون بلکه تاسی قومی چی عذاب در که دلیشی تفتنون منت تعذبون دا سل که دلاله عذاب ده وکان فی المدینه دی تیست رهطین او پخار که نه کسان رهد اطلاقی بکره داری و سرغت قبیله ور سروا او پخار که نه کسان یفسدون فی الارده چی پسادی که و پزمکه که ولا یسلیون هنده اصلاحکاری نکاو ورانه که ورانکاری هنده خلق و بدماشانو قال ولي تقاسموا بالله یو بلتا قسمونو کی پنوم د الله باندې لنو بیتن او چې خامخاو بل شپې ورزو په د باندې والو د په حل باندې د شپې او په حمله کو د دو د پال باندې ثم لنقولن لولي بیا مونږ وایو د وارستا ما شاهد لا چې مونږ نو حاضر شي مالک علی زید علاقه د حل درتا وان الصادقون یقین مونږ رښتینیو دا ګور بینیا شان کار کاو څنګه چې مکی مشرکانو کړو مکی مشرکان چې په دارو ندوه کې مشوره وکړه مخې دیر شیو چې دا نبی او من قتل کوم نو بنو هاشم چې کوم دین واغی خو زمنګ نه قصاص نشي اغستلې د ټول قبیلو سره چا سو مقابله کړي دیت بغوال یو دیت بوله ورګو او به بس کسان ولې غل او دیو ته سیکا والا چې من غور شو دا صالح علی السلام او دا اهل بقتل کو بیا به انکار وکړو چې موږ ته خبر نیو موږ غړو لال تاذیر شیو نیو سری بودا و مکرو مکرن دی چلو کو یو چلو مکرن مکرن او موږ پټ تدبیر کو پټ تدبیر و هم لا شرن او دیونه پویدل فندر کیف کان عاقبت مکریم نو غراج سرنګ انجام د چل دیو ان تم مرناهم یقینا من هلاك لدی لرا وقوم وقوم ندی اجمعین طول فتلک بیوتهم دغدای کورن دی خاویتن چرا پری وتلی دی بما ظلموا پدی وجا چ دی ظلم کړو ان فی ذلک یقینا فدی واقع کلا تلخ مخان خر عبرت دار قوم یعلمون پار دا قوم چی پویگی وان جین الذین آمنوا ام خلاص لا کسان چی مان را وړو کان یتقون او دیو چ تقوای کولا ولوت نم لګل یوت السلام اذ قال لقومی کل چی ویل خپل قوم تا اتا تو الفاحشه تا سرات کوی بهایتا وانتم تبصرون حالج تا سګور یو بلتا دا دې سي بهايا خلک او چې یو په لومخ کې بدکار نه کولی او دې کتبه مال دام دوان تم تبصرون والا جتا سو پوي وي خو خيار خلک چې غلط کار کوي اينکم لتاتون الرجال
اي قرن تاسو خامخارا تکوي ناري نوتا شاوتن بشاوت سره من دون النساء ما سوى الزنان هنا ولنتم قوم تجلون بلکه تاسو يقوم جهد جهل کار کوي فما كان جواب قومي پس نو جواب دا قوم دا دیلان قال برد دا خبر چوی بیل آخر جوال لوط من قريتكم وباسي خاندان دا لوط علیہ السلام دا خبل کلینا انو مناسية تطهارون يقنان دي چخلق دي جزان پاک پاک کئی فانجينا والو إلا مراتو مخلاص قدل راو ددا حل إلا مراتو مگر خزر دو عو مشرکوا قدرناها من مقرقل وائل لرا من الغابرين پاتي كدون گرب عذاب کی وامطرنا لئي مطرن من راو راو پدی بائن ناشنا باران فسا مطر المندرين نوڑر بد باران دير ورگلشون اس اخیر کی دلائل عقلی ذکر کے اللہ پا توحید پا طریقہ دا استفہام سرا قل الحمدللہ اوائے نبی چٹول صفتون دا کمال خاص اللہ لردی و سلام علی عباد اللذین اصطفا او سلام دا اللہ دیوی و سلام و سلام دیوی علی عباد اللذین اصطفا پا بندگان دا غبانی آکسان انچی غرکڑی دی چا دی انبیاء علیہ السلام اللہ خیرن اما یشرکون آیا اللہ ورد اوقات سوچ دیوی شرکان قید اللہ سرم امن خلق السماوات اوقات سوچ پیدا کر یسمنون والارد وزمکا وانزل لکم من السماء ایمان او نازلی کر استاس و دپار دا اسمان دا طرف نوبون فانبتنا بی حدائی قدا تبہجا نمورا زرون کلی پدی بوس رب باغونا دا تبہجا دین چی خواند تاز گئی دی ما كان لكم ندي ممكن استاسو دپارا انتم بتو شجرا چتا سرا زرغن کی ونی ددی ایلہم الله اشتری بل واغدار د الله سجدا کارونه کولی شي ایلہم الله مے فلو ذالک اد الله سره بل واغدار اشتری سجدا کارونه کولی شي بل هم قوم یادیون بلک دی قوم د چی اوری د توحید نا بل ذری ذکر کی امن جعل الارض قرارا او کاغت سو غرده چی گرزو ری دزمکا قرارن ٹنگ پزیبانی و جال خلال آنهاران او پیدا کلی بمینز دائی کی ولی او نهرونا و جال لها رواسی او پیدا کلی دا دزمکی دا پارا دائی دا مضبوط والی دا پارا رواسی مضبوط رونا و جال بین البحرین حاجدن او پیدا کلی ما بین دو دریا برو کی حاجزن یو پردہ یو پردہ کلکا ایلاهم الله اشتری بل معبود ما سوا د الله نه بل واقدار ایلاهم الله اشتری بل واقدار د الله سره چې دا کارونه کولی شي بل اکثرهم لا علمون بلکې اکثر په دې کې نه پوهیږي اما یجیب المضطر او که هغه څوک غوره دی چې قبلی دعا د مجبور سړي اما یجیب دعا المضطر او که هغه څوک غوره دی چې قبلی دعا د مجبور سړي اذا دعا وکړه چې دعا غواړي دا نه ويكشف السوء لرگه تکلیف لرا ويجعلكم خلفاء الارض او گرزی تاسو نائبان بزمکه کی لاران لرشی بچری پزی بانی راش ایلاهم الله اشتری بل واقدار د الله سراج دا کارونه کولی شي قلیل ما تذکرون ډیر لږ نصیحت اخلی تاسو اما یادیکم اوقات سو غره دی چې ښی تاسو ته لارې فی ظلمات البر په تیرو د وچه کې والبحر ور دریاب کې او من یرسلو الریاح اوا سوچ را لگی ہوا گانی بشرن زیر اور کہ ان کے بین دے رحمتی مخ کی درات لو در رحمت دا غنا چغ باران دے ایلاهم الله اشتری بل واقدار د الله سرجدا کر نو کولے شی تعال الله عما یشرکون وجد الله لا سن شری شریکان کے د الله سرا بل دلیل اما یبدا الخلق او کا سو غر دے چی اول پیدائش کی ثم یعیدو بے دوبارہ پیدائش کی ومن يرزقكم عصو رزق در کی تاس تا من السماء دا اسمان دا طرفنا والارض رزمكنا ايلاهم الله يشتري بالواقدار دا الله سرا قل يا نبي هاتو برهانكم راولي مضبوط دلیل استاسو پریخ پر شرک بانی هاتو برهانكم بشرككم راولي مضبوط دلیل استاسو پدی شرک بانی کنتم صادقین کچری وی تاسو رشتنی وز دلیل وحی ذکر کی پنفی دا علم الغیب دا غیر اللہ نا قل يا نبي لا يعلم من في السماوات اسو چی پاس منو کی دی ولر دی بس مکه کی دی الغیب غیب باری الا الله مگر یا الله وما يشرون دی نه پویگی لست اسو ما بو دان نه پوی ایان یو باسو چی کلو دی دوباره جون کی دل شی بل دار ک علم فی الاخرت بلکی بند علم لري په بار د اخرت کی یا مردہ بلدار کا علموں بلکہ ختم شے علم دری ببار دا آخرت کی آخرت نبی کل نا خبر
بل هم في شك منا بل كري وبشكي داينا بل هم من عامون بل كري داينا لاندري وقال الذين كفروا دس رزجر ورقی پا انکار دا قیامت بانی وقال الذين كفروا ويا کسان جی کفر کرده دی ایدا کننا ترا بنی کل چی منگا شخار و آباونا مشران زمنگا اینا لمخرجون ایقنا من بخام خارا استلیشون دوباره بدا قبرون را استلیکیو لقد وعدنا دا نحن و آباونا یقنا وعدک لیش و زمن سر ردی قبری نحن زمن سر و آباونا زمن دا مشران سر من قبل دا مخینا دا زمن کلو تمیلی شیون ان هذا الا ساطير الاولين ندي دا مگر قصه دا ولن خلق دي وصل تخفيف ور گئی قلوا نبي سيروا في الارض وگر دي پس مکہ کی فندرو نو گئی كيف كان عاقبه المجرمين چه سرنگ و انجام د مجرمانو ولا تحزن عليهم ذکر بشدا تسلی ور کہ نبی تا ولا تحزن عليهم تم غم جن کے پدی بانی ددی پدی اعراض بانی ولا تکن فی ضیق او تمکی اپا تنگسیا کی مما یم کرون دو جدا چلون چی دیوی جوڑی نبل زجر رکی پین کار در قیمت ویقولون دیوائی متا حد الواد کل بی دا واد در قیمت ان کنتم صادقین کچری وی تازوری شنی یا کل بی دا واد در عذاب چکم تاسو تا منگتوی وی نقول تو آیا آسا یکون ردی فلکم قریب دا چی راو برسی تانستا بعد اللہ دی بازی آغا عذاب تستاجرون جتا سی بجلدی وارلی رد دفاع ویلے کی روز ترہ رسیدل رد دفاع کست ویلے کی چی بل پس پسورلی نازفی و تو آیا آسا قریب دا یکون ردی فلکم چی باچ راو برسی روز تانستا بعد اللہ دی بازی آغا عذاب تستاجرون جتا سی بجلدی وارلی وإن ربك لذو فضل على الناس أو يقين ربستا خامخا خوان دمي رباني دي بخلق بالي ولكن أكثرهم لا يشكرون لكن أكثر غل شكر نادا كي مهرباني دارة جي الله تأخير كي بعذاب كي خلق لهم مهلت ور كي وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم أو يقين ربستا خامخا بويگي ما تكن صدورهم باسباني با خبر باني جي پتے ساتر دي حسيني وما يولينو باسمان جي دي اخكار كي وما من غائبة دا دلیل لمر کے لپار دے وما من غائبة نشتر یو خصلت غائب کی دون کے غائبة من خصلت غائبة نشتر یو خصلت غائب کی دون کے فی السمائی پاسمان کی والارد پسمک کی الا فی کتاب مبین مگر دا پا کتاب کارک کی ریچ لوح محفوظ دے ترغی وصور کے قرآن کریم تا ان هذا القران يقرن دا قران يقص على بني اسرائيل بيان بني اسرائيل تا اكثر الذي اکثر آغا خبری او دیر یا خبری او فی اختلیف او جدی پائے کی اختلاف کئی وَإِنَّهُ لَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ دا قرآن نور صفا ذکر کئی او یقیناً دا قرآن خامقا ہدایت دے و رحمت دے دپار دا مومنانو اِنَّ رَبَّكَ يَقْضِي بَيْنَهُمْ بِحُكْمِهِمْ یقیناً رب ستا ہو پیسل ہوئی کہ ما بین دریو کے بے حکمی پخپل پیسل سر وہو العزیز والعلیم و اللہ ضرور ذات پوئے دے نور آداب ذکر کی نبی تا فتوکل علی اللہ توکل کو پا اللہ بانی انکا علی الحق المبین یقنان تپہق کار بانی او دا کافران چی کم دیر دیو حالات وی وورا انکا لا تسمع الموت یقنان تاورا واللشی کولی مڑو تا من دا کافران دا مڑو پشانت دی لکا مڑی چی سنگ ناوری دا قشان دیو ناوری ولا تسمع سم دعا او تنشی اورا ولی کنو تبلن ایدا واللو مدبرین کلا چیو گردی شاکون کی وما انت بهذه العمي او نهي تيدات كون كيران دوتا عن ضلالتهم جبجي كلي كمرا يخبرنا ان تسمعوا تاورا ولنشي كولي مانستا ورول پیدا نكي الا ما يؤمنوا بآتنا مغرا جادا چي مال رزم پاعتون باني فهم مسلمون ناغي بتابي وإذا وقع القول عليهم دي كوز تخيب ذكر كي وإذا وقع القول عليهم او کلا چی پرشی پیسل دا عذاب پدی بانی خرجنا لهم دا بتم من الارد منگ براو باس دی تیوزن دا سر دست مکینا لر قیمت دی علامون یو علامان چی اخیرہ کی بایو حیوان را وزی ندی حیوان نور تفسیر قرآن سنت کی نشترے صرف دم راغلی چی دا براو زی دا عدن دا علاقین عدن یمن کی چی کمال آغلا اغزین براو زی رتساخ پٹیم کی براو زی او خلق سره به خبر ایم کوي او د خلق بری تندو باندې به موهر لګی موهر حتی چې حدیث کراغلی وایي سره نه به تپو سووی چې سوداری چانه وګلوي هغه په تندې چې موهر لګیدل دا غنه به وګلوي خلق باندې تندو باندې موهر لګی تو کلمهم چې خبر وکړي سره
خبر و سب سبان کی تکلمهم ببطلان الادیان خبر بکدی سرا پ بطلان نور ادیان مانی او دا راواسی ولی ان الناس من لان الناس دیو جن چ داخل کانو بیاتنا لا یقین الودی جزم بیاتن یقین نکاو ان اللہ بیاتن یقین نکاو جو اللہ ول داب دا بت اللہ زراوی سلام ويوم نحشر من كل أمة فوجا أو باورچم براجم کو دار یومتنا فوجا یو جماعت ممن دا اچان یکدو بیاتنا شدرو جن کولی زمانگا آیاتنا فهم یوزعون دیب تقسیم دلشی کفار جکم دیا خودیر دلی جکر زان لزان دلی با یهود نصارا مشرکان مجوس سابعین منافقان وغیرہ دیب تقسیمی حتى تردي پوری دا جاؤن کرج دیو راشی راشی اللہ تم خامخشی قال ابو اللہ کذبتم بیعاتی آیتا ستر جن کرو زم آیاتنا ولم تحیطو بیع علم او تاس نورا گیر کرو لرب قبل علم کی اما ماذا کنتم تعملون او کتاس سعملو لگول ووقع القول علیہم داوز دا غیر زب ذکر کی ووقع القول علیہم او پورا بشی پی سرد آزا پدیو بانی بما ظلم پدیو جاج دی ظلم کرے فهم لا انتقون دی با خبری نشی کولے خبری با نشی کولے بدلیل سر فهم لا انتقون بحجت دی با خبری نشی کولے بدلیل سر ودلائل یقلی و ذکر کی علم یروائی دیون گریان ناجعلن اللیلہ چیقن منگر زولی دشپا دلتا یو جانب حسب دی انا جعلن اللیلہ مسلمن جمن غزول اش باتیری والا لیسکنو فی دیر پارج دی ورامو کی پائے کی والنار مبصرہ ورز رنا والا دین ابل جانب حسب کڑے لیب تغو فی من فضله دیر پارج دی اللہ فضل میں کی طلب کی ان فی ذالک یقنن پدی کارن کی لایات خام خاڑی دلائل لقوم یومنون دپار دا قوم چی مال لری ويوم ينفخ في الصور او باور چې بوکي بوګلش بش بیرې کې ففزعن ملبشي من في السماوات يا سوچ پاس مون کې دي ومن في الارض يا سوچ پاس مکه کې دي الا من شاء الله مرا سوچ بي غړي الله دي استثناء کې ولا مور دي شي اقوال نقل کړي دي چې په ورځ د قیامت باندې کلش پیلي والے شي د قیامت قائم دې لپاره د ټول خلق بمري د سو دي ژوند یو پاد کی الا من شاء الله بعض علماء ویلی دی مراد دینا دی حمرت العرش کم ملائک چی عرشی پورتا کردے بعض ویلی دی چی دینا جبریل و میکائل و اسرافیل مراد دی ملک الموت زن علماء ویلی چی دینا پا جنت کی حوری و غلمان مراد دی زکا آسمان آسمان کی جنت ہم دیکھنا نو حوری و غلمان تی مراد دی زکا مرد پار پیدا ندی پا دیکی خط تحقیق دار ہے چی دا اللہ مبہم پریخی بس دقشان مبہم مانے گوا اللہ تپتر جتو بچ کی لیکن دا یو حدیث کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ورځ د قیامت چې راپورته کیږم نو لاول به زه راپورته شم زه راپورته شم زه به وینم نو موسی علیه السلام به د عرش پچې کمیا نیولی وي نو ما ته پته نشته دی چې دا زمانه مخکې راپاسېدلی دی او که نه دا په هغه خلکو کې دی چې الله یې استثنا کړې ده دای نه معلومیږي دا چې دا مبهم دی نبی صلی الله علیه وسلم هم د هغې وضاحت نه دی کړی الا من شاء الله مرا سوچ وي وړی الله وکلنا تو داخرین اور ټول برازی دی اللہ تا داخرین عاجزی کون کی وتر الجبال تبین غرنا تحسب واجد گمان کے باغی بانے جامدتن کلک پزے بانے دا پزے بانے کلک کلانی ویتمر مر صحاب اور حال لال شدا با تیری کی پشانتا دے تیری دل دو ریزی دا با زری زری شیو بیا با دو ریزی پشانتا لوزی سنع اللہ اللذی دا جوڑخد اللہ دی حغزات ادخن کل شئین چی مضبوطی پیدا کرے دیار یو شے یا سن من کار سن اللہ اللہ دی دا کار دا اللہ دی آغازات اتقن کل شئین چی مضبوطی پیدا کرے دیار یو شے انہو خبیرون بما تفعلون یقینند اللہ خبردار دے پاکانون بانے جدا سی گوئی من جا بالحسنت چاچراتا گوگو پنے کئی بانے فلو خیر من عدر پارا غورا دائی دو جنا وهم من فزع يومئذ آمنون او دی باد گبراہٹ دا اور جن پا من بانی ومن جا بالسیئات او چاچرا تکو کو په بدی بانی فکبت وجوهم نول ٹبک لشی دی مخنا فی النار بور کی ویل وشو تال تو زونا تا سر سزا نشی در کی دی لا ما کنتم تعملون مگر دا عملون شتا سو کول اس نبی تعذاب ذکر کئ ادی تا دلیل وحی ویل کی پرد شرک بانی قران نبی
دلت لفظ قل اغه مقدر دی قل وایا انما امرت یقن ما تامر کله شوی دی ان اعبد اشز بندگی وکم رب هذه البلده درب ددی اخار مکه دی مرادا الذي غزات حرم عزت ور کله غیتا حرم دی عزت ور کله دی مراد څوخکار نشی کوله ولو كل شيء ود الله بإختيار كداري وشي ومرت ما تامر شيئا نكون من المسلمين جزا شمد إخلاص كون كنا وزا شمد مسلمان آلنا وانا اتوى القرآن او جزا والولم القرآن فمن يهتدان چاچه دعيت من دو فإنما يهتدي لنفسي يقنا ده دعيت بي مني ده پار ده پيري ده قلزان ومن ضل سوچي گمراشو فقلو توا إنما أنا من المنذرين يقنا زيهم ده يرور كون كنا وقل الحمد لله هو نبي چټول صفاتو د کمال خاص الله لردي سيوريكم اياتي زرد چوب خي تاسو ته اياتي نه خدا زافل فتعرفون انه تاسو په جنې غيلرا وما ربك بغافل عما تعملون او نه درستانه خبره د عمل لج تاسو کوي.